بريلير تکافر وای چې بريلير چې بريلير تکافر وای او مخ چې مشرق تک مخ چې مشرق تک نه هم د هندو بچي مغرب هر سړی را تکافر وای مخ چې مشرق تک نه هم د هندو بچي دا هیل خبره کوي دا مغرب شم هر سړی را تکافر وای او زه سر سر پټ کې تړم دا دې جماعت ډیر شعر سره دی هغه چې داسې چاخه شعر یو بھائی زما ما اوریدلی دی اور سره په اور راغی دی ډیر ډیر نه غزل ولا بیا وای ډیر خدیر خو په بعضی وخت کې انقلاب سړی تکار په بعضی وخت کې انقلاب سړی تکار ګوري مینا ګنا چې سر ګلاب سړی تکار ډیر ګوري وا ته دی یوی کوسه احتساب هم وکړه ته دا یوی کوسه احتساب هم وکړه دا سپیشل احتساب انسان کمزور دے ریاض رکھے ہم رات انسان کمزور دی ریا از رکی هم را پلیشی دا پا تصبو بان حساب سریتا کار گوری جبا تحزیب و تمنا
تمدن ته پردې پردې کې جبا تهذیب او تمدن جبا تهذیب او تمدن ته پردې پردې کې دا پردې کې به نصاب سړی کار وګوري زبردست زبردست او ته پردہ کوي ننګل خوشی کری وی سڑی تکار بولی ہاں ہاں دیر خصوص ماشاءاللہ ماشاءاللہ ما خلیو ری دلی